السلام علیکم. گرانو گتن کو گرانو میں نوالو زہم ارباز خان. میں آ رہی ہوں آپ کے شہر پشاور میں عرصہ سینما میں شو کے لیے. یاران زندہ باد. جمعہ خالی اتوار ان شاء الله په ارشد سینما کې به مونږه تاسو سره ملاقات کوو. زموږ د شو نوم دی یاران زندہ باد. تاسو ټول راځي او زموږ د شو په خپل مینه ګوري. موږ تاسو لپاره در روان یو. تاسو زموږ لپاره ګرانو مینه والو زیم علي جمال یو ځل بیا د خیر په ارشد سینما کې زموږ ګرما او خو ګرما شو دا په دې ځل بیا مونږ په ارشد سینما کې 15-16-17 باندې د ورځې دوه شوګانی یو دوه بجې او بلا ہمارے شو کی ڈیٹس ہیں 15-16-17 جمعہ ہفتہ اتوار ارشد سینما میں ہر دن دو شو ہوں گے. مس مردان زبی خبر تھا ارشد سینما تو شو در روانے ماں 15 تاریخ 16 تاریخ اور 17 تاریخ پدی کے مصدر خخ اکتران دی ارباز خان شاہد خان اور دلیل شو پروڈیسر دے علی جمال زمونگ را روانی جمیلا پارشد سلیما کی پیخور کی شوگانی دی جمعہ افتہ اتوار دے کے ما سر ارباز خان دے انشاءاللہ مونگا دوارا بتاو سر پر سٹیج بانی گپ شپ لگو 15-16-17 نومبر ارشد سینما کی روزانہ دو شوگانی 3 سے 6 اور 6 سے 9 یاران زندہ باد. زو امید کم چیزا مامی نوال با مالا خام خارازی اور ضرور برازی اور ہماری شو کا نام ہے یاران زندہ باد. آنا نہ بھولیے گا یاران زندہ باد. تاریخ یاد ساتھ 15-16-17 یاران زندہ باد. یاران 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 زندہ باد. یاران زندہ باد. یاران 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 زندہ باد. یاران زندہ باد. یاران زندہ باد.